بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. In the class 9 the previous topic the coefficient of fraction ضروري topic دی clear شو ډېر ضروري topic دی او په دې کې څه ضروري خبرې دي هم لیکو coefficient of fraction او شو موږ سره بیا د fraction types شو clear شو خبره microscopic fraction شو اوس موږ سره د coefficient of fraction چې کوم دی یو quotient proof دی clear شو خبره نو coefficient of fraction کې چې کوم موږ سره څنګه چې تاسو ویلي شو که fraction چې تاسو سره و چې دوه قسمه تاسو سره static او یو kinetic fraction او clear شو خبره یو تاسو سره static او یو تاسو سره کوم دی سو kinetic او دا شان تاسو سره دی دا proof چې کوم دی په دوه شیفټو کې clear شو خبره نو کومه دی په دوه شیفټو کې وکړو نو تاسو ته هم دا clear شي clear شو خبره ګوره موږ به وایو static دغه موږ څه وایي د definition موږ د coefficient of fraction موږ سره static باره کې دا وایي چې موږ سره کوم static fraction دی دا به directly proportion وي څه ته normal force ته دا خبره دا موږ سره خبره یو د static لپاره شو او د kinetic لپاره وایي چې کوم kinetic fraction دی دا هم directly proportion وي څه ته normal force ته څنګه چې موږ مخکې ویلو چې fs موږ سره کوم دی fs دی او موږ سره بل چې کوم دی موږ سره fn دی دا خبره نو fs چې کوم دی موږ سره څه شو کوي دا موږ سره static fraction او دا موږ سره شو کوي normal force دا normal force شو کې دینه مخکې ټاپک و زمونږ کلیئر شو خبره نو ان شاء الله دا ټاپک دا چې وګورم normal force مګه normal force موږ داسې کې داسې وایو چې یو موږ سره اسی داسې مثال درکوم چې دا موږ سره یو باډي او موږ داسې فورس لګو بالکل چې سره کوم انګل جوړیږي چې 90 جوړیږي کلیئر پرپنډیکولر موږ normal force وایو کلیئر شو خبره په یو باډي باندې فورس لګول چې هغه 90 انګل سره جوړ کی په بالکل پرپنډیکولرلی فورس لګي ته normal force وایو نو موږ سره وایي static fraction چې کوم دا څه کوو دا موږ ډایرکټلی پروپورشنل وي نو پوسټ او ډایرکټلی انورس دا څه پیژنې موږ پورا دا یو لیکچر ورکړی دی الته وګورئ چې تاسو کنفیوژن وي او دا د شاده موږ ته وی دی کې موږ سره کوم اف کې دی کلیئر شو خبره اف کې او موږ سره کوم دی دا شان اف ان چې کوم normal force دا موږ سره kinetic fraction څه خبره اوس موږ سره کوي چې static fraction او kinetic موږ همیشه ویلو چې کله موږ سره proportionality راشي دا موږ ختمو موږ بدو کار کوو نو موږ چې کوم دی equality او constant لګو موږ سره راشي fs equality او constant کلیئر شو او fn چې کوم دی په خپل ځای راغی کله چې proportionality ختمه نو equality ولګي او constant ولګي نو دا ختم شو په equality او constant والا اوس چې موږ سره په static کې چې کوم خبره کوم constant دی static چې کوم constant دی هغه موږ په ځای موږ لګو micro us کلیئر شو fs نه د us راشي دا موږ سوال د نوم سره us مطلب دی coefficient of static fraction نوم دی ښه د US څنګه د US نوم دی مثلا coefficient of static fraction دا کانسټنټ راوخلا دا کانسټنټ دی د دې کانسټنټ په ځای ته کې کوټ کا په fs کې نوم سره دا راشي سو fs equal to کانسټنټ راشي دا US او راشي fn په خپل ځای دا خبره او چې موږ static fraction coefficient of static fraction معلومو دا خبره دا coefficient of US موږ به سره ډیوایډ کو په څه باندې به سره ډیوایډ کو په fn باندې څه خبره دا موږ جی fn او fn کټ شي څه خبره او موږ سره پاتې شي us په موږ سره پاتې شي د څه برابر پاتې شي us په موږ سره پاتې شي برابر دغه us پاتې شي دا us راغی او fs ډیوایډ بای fn څه شو دا هم سره د پروف راغی د static دا څه kinetic fraction دی موږ سره دا fraction مدیم دا شي f کې او موږ دا ختمو کلیئر شو موږ یو equality راشي او یو راشي constant او fn هغه خپل ځای راغی کلیئر شو خبره او چې دلته کوم د دې کوم constant دی دا constant نو kinetic fraction دی هغه kinetic fraction کلیئر شو خبره نو kinetic fraction موږ سره سره هغه موږ برابر د څه u کې کلیئر شو u کې coefficient of kinetic fraction دې موږ سوې coefficient of
कोएफिशिएंट ऑफ काइनेटिक फ्रैक्शन यू के मतलब सर काइनेटिक फ्रैक्शन यू के और दी सर कोएफिशिएंट ऑफ काइनेटिक फ्रैक्शन रावल जी लगे रिपोर्ट के शाबाश दी खबर कांस्टेंट कम दे यू के रिपोर्ट का तुम सर राशि एफ के और कांस्टेंट बराबर है यू के नदी बराबर है यू के और एफ एन का फल जा रहा है क्लियर खबर क्योंकि मुझे मालूम हो यू के मालूम कोएफिशिएंट ऑफ काइनेटिक फ्रैक्शन मालूम हो बहुत से बड़ी वर्ड को बस बन नहीं पाया एफ एन माने तो मुझे एफ एन कट शी क्लियर खबर मुझे राशि जी यू के मुझे बराबर शी सवाल बराबर एफ के into एफ एन क्लियर खबर هذا مساسي प्रूफ شو क्लियर شو ها اوس بل خبر جدا ده تاسو ته پوښتنه چې د کوپیشنت اف فریکشن چې کوم دی یونټ سره کلیئر خبره نو دا چې کوم دی ګوره تاسو ګوره برم فورس دی او لاندې فورس دی هغه شان په دې کې برم فورس دی او لاندې فورس دی نو موږ سره دا بر او لاندې فورس دی نو په مېسه تاسو ګوره چې څنګه موږ سره بر او بر 2/2 ختم هغه شان موږ سره اسب نه پاتې دا تاسو دا ویل شي چې کله موږ سره دا موږ سره ریشو اف سیم کوانټیټي دا ریشو اف سیم کوانټیټي مطلب دا دی چې برم فورس او لاندې فورس د موږ سره ځکه فورس د موږ سره ځکه یونټ نشته نو موږ سره د دې یونټ نو یونټ ځکه چې نو یونټ راشه د کوپیشنت اف فریکشن چې کوم دی یونټ نشته بیکاز دا ریشو اف سیم کوانټیټي ده سره ریشو اف سیم کوانټیټي فورسز د یونټ موږ سره نشته تاسو دا خیال کړئ چې موږ په کوم کتاب کې چې کوم دی د درې سلو یونټ دي دا چې د درې سلو ټاپکس دي چې دا موږ سره شي دی یونټ نشته نه یو پای کې سره یک نمبر باندې کوپیشنت اف فریکشن نوم بیرالو چې د موږ سره یونټ نشته کله خبره د موږ سره تاسو په یو اسانه طریقه باندې تاسو کوی دا د دې طریقو د قشان نه تاسو کوی د زال تاسو په کتاب کې یو ځای کړی موږ سره بیا مشمول کنجوس کی پای کې دا شنو بیل ویلو کې اسانه طریقه ده صرف د خبر په پروپورشنالټي راځي پروپورشنالټي باندې نه پوهیږي زما ټاپک پروت دی لاشه پروپورشنالټي ټاپک وګوره ډایرکټ انورس پروپورشنالټي څه ته وایي کلیر بشي راشه د ټاپک وګوره ان شاء الله دې پوهیږي او بیا هم څه کنفیوژن وي څه کویریز وي تاسو کولای شئ دا خپل ساتئ نیکسټ ملاوي ان شاء الله په نیکسټ ټاپک کې الله حافظ